اټس نېچرل زه هغه دوا خورم نه جوړم دټس وای اوس هغه مې رشتان رنگ کړو په دا بدرنګ ښکاره کېدما ستا ټول بدن دی خدای خاوري خاوري کې یو شوم دته دی خدای چشم مو یو بس خدای دې داس مې نه در کې چې شوم دې زما پر کمې بس نو بس بیا دې شوم دې تمنګ لراګه مونږ بل جنې وک نو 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 وای نو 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 یور حرام یا سي څوک دام حرام دي چې تاسو سره تناس ته خبرې کیم او دا د چنې بل تک دا حرام دی شکر دے سب کنٹرول شیطان وہ سنتا تھا کونے کونے خبر ہی ماشاء اللہ پیدا کی خو مسکینه بافری هغه کې سره هغه کې ناسه فرانس کې ناسه لاس دم نه رسې چې دا شي کوي نو زه خو کې نه یا څنګه خبره ده چې څه کوي نه شم واري تا د نس دینه زه پاله نه شم کورا شي ته زما قدر وي ست ګور وای په ریال په جرمني کې می جنې پیدا کړې او اوس په دې نه لري مو افغانه ده نانه جرمنی نه مړه افغانانی نه ځنه کوي بلاله جرمنی ته څه په شانتي کې کستا په شانتي خایس ور سره وی بیا صحیح را خوستا ل سلچند خایسته ور سره زه چه شور تو زه چه شوار مولی بلا امریکایان د دنیا د جرمنیان د دنیا شي امریکایان نه خو نه کوي اصلي خو والله چې خپل افغانان او خپل پښتانه والله دون نه زو ادا کوي چې مکه پښتانه تیزی په ډبلې نه ماتيږي خو دغه خلک آها سکون هي بس سخر اوس کو زور زکو نه کله تا ور کو سپاتې غوتی وی دغه دړې دړې خبرې وړي ددو کو بدړې دړې نه زونه وړي ددو کو بدړې دړې وا دی وړي د خبرې ور سره نشي کوله په مل له ګور دی خبرې نه کنټرولې ولې هغه مور پلار نه نه زولې مش خو مور پلار یا ستا سمور پلار نه نه زولې وي زمنګ د خود پار نه زولې وي مونږ تاسو وړه ته ولې دونه بدرنګ شوي دی مخ ته دی ګور وا دی د بیا می چکر در تعالی چنده شایسته ما چپسا اللزمات لس چند شایسته خوان وتاری کورنت ورته د امر خو مینځاو دا فلټر لري ولا شي سره به مخ مخ د پرا زم مخ مینځم کیو زم مخ مینځم کیو فلټر لګول خو بیا پروا نه لري پسندې مالیټ لګول فلټر مینځ دی لګول دغه نه زف فلټر ولا ګم بل سپین ور پرې مړی کم مل نیجلا اور ازه یو بل ته واتس اپ کی ویډیو کال کال لا نو واتس اپ حرام حرام حقیقت به من ته معلوم شي رازا لاو یو دوستانو خراب ندی نہ لخ دی لعنت بولی نکه خاور بلا چپسا کډوډ مت اے ولدا دون اے شی علاکه زورس فورس غکی کوم لري تاسو ورس فورس کوي ما ستا پرونه پر زړه زړه کسنه لیدل دي لای پر اج په فوري به مالو یو خدای دې سر پیسې سره له دغه شي ستکی جو ورس فورس پیسې اندر ته پرم ځکه مخکنی ویډیو غانی ګورم زه دسه خرابوم دسه خرابوم سیدا واقعیت بدرته ویم و سورس په بلی او ایت بدرنګ نه خالی مسکین یې چې پیسې رااله بل انسان شایسته کیږي دا خبره ده شایسته کیږي نه زرته اوس خبره وکم چې زړه خوشاله او خېټه خوشاله والله قسم په دې کته خراب شي سیدا خېټه چې ود خېټه چې تا بوټي ته سونه وبور کې سره ور کې هغه ود کوي لکه معنا دا د خېټه سیدا خېټه تا او زړه چې په زړه دې څه خوښي شات یعنی چې اوس دلته لاړ شم یا دا شي زخرما یا دلته سم پیسے پکڑ دی مطلب پیسے چنل رے زړه دې خوابه دې خټه دې
دین خو بده ده والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ لو یارانو خو زمم دا ویم پریال پریال خوږی خوږی خبرې وکاو ستریخي تریخي خبرې وکاو سپینی خبرې چې چا کولې وایې په دې ځای به وغلی قربان شم درنه شوندونه دي نور.